ګرانو کتونکو ستړي مشئ. د علي وزیر د نږدې ملګري او د پښتون ژغورنې غورځنګ د فعال غړي حاجي عبدالولي خلجي په وینا علي وزیر به نن مازدیګر 4 بجې د کراچۍ له زندان څخه خوشی شي. یاده دې وي چې علي وزیر د پاکستان کښې په بېلابېلو دروغجنو قضیو کې له تېرو 3 کالو څخه بند دی. په یادو قضیو کې یوه قضیه هم د غدارۍ ده چې د نوموړي باندې تور لګول شوی دی چې دی د پاکستاني ریاست غدار دی، خو علي وزیر او د هغه مدافع وکیلانو په وار دغه تورونه رد کړي دي او ویلي دي چې علي وزیر د پوځ د ظلمونو قرباني دی. د پاکستان پوځ هغه په ناجایزه باندې په بېلابېلو قضیو کې بند ساتلی دی چې په وروستیو کې د ډیر اسماعیل خان یوه عدالت د علي وزیر د وروستي کیس ضمانت هم منظور کړي او هیله ده چې نن مازدیګر به 4 بجې نوموړی د کراچۍ له زندان څخه خوشی شي. د پښتون ژغورنې غورځنګ ټولو غړو او پښتون ملت ته دې دغه ستره بریا مبارک وي. له ملتیا نه مو نړۍ مننه.